د دې دور ډېره ښه شاعره د پښتو د دې دور د پیغلو نماینده شاعره چې د کیمستري پروفیسره ده، ډېر په سنجیدګۍ باندې شعر و ادب له کار کوي. اغلې نیله مرزو موجوده ده، هغې به جوړ کړي د عمل چې نصاب ثواب په څوک وګټي، د قام په نوم د انتصاب ثواب په څوک وګټي. مرګونه جوړ کړي ماتمونه شور دردونه غوغا، د تړو اوښکو د حساب ثواب په څوک وګټي. او په وینو وینو شونډو سوال مې یو راغلی دی خو توانې لري څوک د جواب ثواب په څوک وګټي. د میخکي او د بنګړو ډالۍ خو هم ښه ده خو راته ډالۍ کړي چې کتاب ثواب په څوک وګټي. ستا لهجه کې څنګه جواب درکړمه دلداره، ستا لهجه کې څنګه جواب درکړمه دلداره، دومره خو لا نه یم پرېوتلې له ما یاره. څو خصلته نور خدا صفت پکې لازم دی، څو خصلته نور خدا صفت پکې لازم دی. بویا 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 سړی بویا له کرداره، او وهم راته وایي چې تر خاورو به مې بیایې، وهم راته وایي چې تر خاورو به مې بیایې. ای زما د خاورې د ښایسته وخت انتظاره، نوم دې بلها خوږ دی محبته خدا هم ده، کړم د لاس په سر د زندګۍ د کاروباره. او څه وشوه که ستا د شونډو ښه راوتل ګران دي، څه وشوه که ستا د شونډو ښه راوتل ګران دي، اخلمه خوندونه ستا د شونډو له انکاره. او ګوره په محفل کې داسې مه بېحاله کېږه، ګوره په محفل کې داسې مه بېحاله کېږه. ای زما د سترګو په یو رب خمار خماره، او ورک یمه قتلېږمه دا څنګه رټلې کېږم. ستا که اجازه وي تپوس وکړمه سرکاره، او نور څه درنه نه غواړي بس دومره یې ارزو ده، چاته یې الفت کې پاتې رانه ولې یاره. سر ستاسو فرمایش دا نظم به ووایم. د نظم عنوان دی ځئ چې غندنه وکړو. د جل وهلې پاڼې د ګلاب مخم تور دی، د سرو ګلونو خیږي لمبې لمبې دی اور دی. تنکۍ تنکۍ ژړا ده بلها ناتر څه شور دی، بیا په چمن ماتم دی بیا چا غوټۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. ماته ازغن ښکارېږي ته وېرېښمې خلاف دی، دا تور جادو روان دی په ښکاره اعتکاف دی. شغلې راخیږي ګوره حشر راخور په قاف دی، دا تورابان چې خاندي د ښاپېرۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. په دغه کوز کاله کې یوه کور سوې وه، هغه بل کور چې ښکاري هغه ضرور سوې وه، بله خو مړه نه وه خو د مینې تور سوې وه. نن په دې بر کاله کې بیا چا جینۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. سیلۍ په درستې اوړي د بوی چورلک نشته دی، د زړه ټپړه بس ده نرم یا کلک نشته دی. څوک یې تپوس وکړي نو چرته لولک نشته دی، رنګونه ټول خړ شوي چا لولکۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. چرته سورکې لاړه چرته عدل بدل شي، کله یې زلفې خورې او کله ول په ول شي، نازک نازک مخونه زاګه شډل بدل شي، چا یې روڼونه مړه کړه چا یې بوټۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. د مینې روڼ سفر کې لیلا په تور مړه کېږي، ادم خان تل اتل وي درخو په اور مړه کېږي، یوسف د ډېرو پیر شي بانو په شور مړه کېږي، دغه بیخي ښکاره ده چا میمونۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. دا یو قلم وګوره د بل قلم خلاف دی، څوک یې بدلون غندي او څوک یې د تم خلاف دی. زما لیکوال د ادب د زیر و بم خلاف دی، څوک د ټپې خلاف دي چا نیمکۍ وجلي، ځئ چې غندنه وکړو. چا یې ټیکري ووجل چا یې نټکۍ وجلي، چا یې پېزوان وجلی چا یې والۍ وجلي، چا یې بنګړي وجلي چا یې ځوانۍ وجلي. څوک یې ارزومره کوي
چای سیالۍ وجوي ځای چې غندنه وکړو ځای چې غندنه ښاغلی افتخار حسین سمندري وکټس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستاسو د ټولو د مینې ډېره مننه ډېره شکریه حسین صاحب طارق صاحب صدر زمان صاحب مشر اکبر یوسف صاحب او دې نه علاوه زموږ چې کوم ښکلي شاعران راغلي هغه ټولو ستاسو ډېره مننه دي اصل کې زه خو زیات تر زما شاعري چې کوم وي نو هغه مزاحیه شاعري وي خو چونکې نن محفل داسې دی چې سنجیده شاعران راغلي نو زه به لږ دا روایت نه لږ بدل شم او لږ یو سنجیده یو څه شیونه به اجازت سره ستاسو خیر ده بیا دا سرکیمان مې ښه دي نو د زما چې کوم غزل دی نو هغه عنوان دی سترګې ستا سترګې ملغلرې راته ښکاري ستا سترګې ملغلرې راته ښکاري او سپوږمۍ د دې په مخ کې یو پسرې راته ښکاري فرمان صاحب دا تاسو سترګې مهرباني ستا سترګې ملغلرې راته ښکاري سپوږمۍ د دې په مخ کې یو پسرې راته ښکاري او ستا سترګې د شرابو کبولي دي ای دلبره چې څکم دی نه مړېږم ډنډولې راته ښکاري او د سترګو په ادا مې ته رسې یو ګلستان ته د سترګو په ادا مې ته رسې یو ګلستان ته دا ستا ښکلې سترګې ستا زمې کوترې راته ښکاري او ستا دا نرۍ وریځې ستا خو غټې وریځې فرمان صاحب ستا دا نرۍ وریځې لکه غشي چې پراته وي ستا دا نرۍ وریځې لکه غشي چې پراته وي د دې غشو د لاندې سندرې راته ښکاري او د دې تیرو باڼو په مخ کې سمندره د دې تیرو باڼو په مخ کې سمندره دا ټوله دنیا کندې کپړې راته ښکاري مهرباني نه بس زه موږ سره بل وکیل ملګری چې شاعري کوي موږ سره ناسته ده ستاسو په ډېر تود حرکلي کې او په ډېر درناوي پروشا رانی روټیټ نه بلن ورکوم چې تاسو د لکه ګرانه راته دو محترم استادان مې ناست دي د وطالب استاد طارق افریدي صاحب او د شاعري استاد جماعتي یوسفي صاحب کوشش به کوم چې د دې په مخ کې به غږ وپرېږدم لیک کوم لیک لولم لیک خوښوم لیک کوم لیک لولم لیک خوښوم په لیک کې به خدای ښه لیکولی شم که نه ستا د مینې سورې به ټول عمر راپسې ګرځي ستا د مینې سورې به ټول عمر راپسې ګرځي ستا د ارمان نامې به جوړېږم خیالونو کې زما یو غزل دی ما پکې د زنانو عکاسي کړې ده ستاسو پام ورته غواړم ګل په شان نازک یم ګلاب په شان ښایسته یم ګل په شان نازک یم ګلاب په شان ښایسته یم سپرلی یم نو بهار یم د ګلونو ګلدسته یم مینه دې کوم په مینه جوړه فلسفه یم مینه دې کوم په مینه جوړه فلسفه یم ژوند یم قربان یم د وفا په نامه مړه یم ښکلې جوړه شوې د قدرت یو رنګینه یم ښکلې جوړه شوې د قدرت یو رنګینه یم وږمه یم نغمه یم د رنګونو یو جرګه یم
مخمی کوي سم بریښنا بل شوي سره لمبه یما مخمی کوي سم بریښنا بل شوي سره لمبه یما ننګ یم غیرت یم ټپه یم پښتنه یم ښکلي په انداز یم نازولی یم جذبه یما ښکلي په انداز یم نازولی یم جذبه یما ځلیږم مشال یم رڼا کلغشه یما زما یو نظم دی چې د هغې عنوان دی پښتني جونه په ستورو خوشحاله په رسمونو خفا د حالاتو تقاضو سره مل بل د رواجونو زولنو سره مل موږ پښتني جونه ارمانونه مو په زړه کې موجونه مو په زړه کې مل د فکر د شملو سره یو د غیرت د عزت سره یو موږ پښتني جونه د مینې د وفا نه ډکې د حیا د ښکلا نه ډکې موږ پښتني جونه تمنا د سرو ګلونو کوو د خوږو ارمانونو کوو څه رنګین رنګین خوبونه وینو څه د خوند ګودرونه وینو موږ پښتني جونه پټې پټې د دنیا نه له شرمه له حیا نه هم نغمې د رباب غواړو پکې نوم د جانان غواړو موږ پښتني جونه د هوا لوریانې د بیبي لوریانې د بابا لوریانې سرې لوپټې په سر دا د غور د اور چې روانې شو د حالاتو بندیوانې شو نوې ژوند ته په ارمان شو موږ پښتني جونه غلي غلي چې جړي تورې سترګې سره لاسونه په زړه ناشنا خالونه موږ پښتني جونه ډېره مننه نور مشاهده غواړم ښاغلی بختنام سے بختنام خلیل سے او د اباسین سے په دغه شعر غواړم چې خدایه تا خو زه په اباسین باندې لاهو کړم خدایه تا خو زه په اباسین باندې لاهو کړم ما درنه غوښتله و جانان خو داسې ده السلام علیکم او د غزل نه مخکې دوه درې شعره په ترنم نه مخکې وایي راځئ چې سره کینو ټول روغتن وکړو هله به ساتنه د وطن وکړو دا به مسکینې د زړونه لرې کړو یو بل ته خبرې په شکرې کړو نو دا یې کار واده چې هر وطن وکړو نو هله به ساتنه د وطن او بخنا به د حیوانو کار په کار نه دی دا د طیور زمونږ کار نه دی نو خبره ده دا چې سپین تن وکړو نو هله به ساتنه د وطن واصف الله صاحب د بازین صاحب وایي لاړې لاړې غزلې وایي قدمونه مې دې د زاړې لاړې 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 چې دې وکړلې لا جاړې لاړې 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 न
लाड़ी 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 डखनक जामे पसरबा तपणी पला श्रवण डखनक जामे पसरबा तपणी पला श्रवण दफड़गाड़िस में औलाड़ी लाड़ी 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 दफड़गाड़िस में औलाड़ी लाड़ी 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 करारा में संग लाड़ी इस खबर दरबान दिन शुम करारा में संग लाड़ी इस खबर दरबान दिन शुम वार्जवंदु न लगा पानी लाड़ी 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 वार्जवंदु न लगा पानी लाड़ी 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 ज़बरना माया तवाया ज़नकतनी दे रवांदे ज़बरना माया तवाया ज़नकतनी दे रवांदे हल्क में वो छिकड़ी चुकाड़ी